السلام علیکم ګرانو مختار مینو ملګرو په دهلېش تاسو بر دروغ جوړو خوشاله وای ګرانو ملګرو سیم سید را سن زربیا تاسو لپاره دی ویني ویډیو سره غلم ملګرو پنل کې تاسو ته د پیکسل لیب اپلیکیشن نوې اپډیټ درخایم د نوې ځانګړتیا سره تاسو ته کرم انو مده چې پیکسل لیب اپلیکیشن په پښتو ژبه باندې زیاتره وخت خاکمل بوغلین له خواش بړل کیږي چې ډیر په خپل انداز او په نوې ډیزاینونو هر ډول پښتو پونټونه سټیکر هر څه ورزیاتیږي تاسو ته بسکرین باندې ښکاری پښتو پیکسل لیب اپلیکیشن کله تاسو دغه اپلیکیشن را خلاص کړئ تاسو پلی سٹور کې هم شته دغه اپلیکیشن خو دغه اپلیکیشن هغه په انګلیسي دی دغه په پښتو دی چې دغه ځخه ډیر زیات ډیزاینونه لري ډیر ځانګړتیاوي لري هر څه پکې په نوي ډیزاین سره شته تاسو دلته ډیزاینونه ښکاري په مرسل کې دغه اپلیکیشن د حکمل بغلین خو را په پښتو ژبړل شوی دی دلته تاسو ته خیر دی هر ژبې لپاره البته د هر پروګرام لپاره بیر ابل پکې د ډیزاین لپاره بیکګراوندونه هم شته لکه مثلا د یوټیوب بغرا د مینل سایز د ویب سایټ فیسبوک پوسټ فیسبوک کور پټو همدانګا ګوګل انستګرام همدانګا ټویټر پوسټ او داسې نور هر څه لپاره بیل بیل خوندور ډیزاینونه لري ځینې په خیر د هر ژبې پونټونه تاسو پکې پکې لیدلی شئ تاسو چې کله یو پونټ راواخلئ راشئ دی خوته او دلته لیکمنو ته راشئ نو دلته پکې د پښتو ژبې هر ډول پونټونه شته دلته تاسو ته ښکاري په سکرین باندې د پښتو ژبې بیلابیل خوندور پونټونه شته هر ډول پونټونه چې تاسو وګورئ څومره پښتو پونټونه چې پښتو ژبه کې تاسو وینئ هغه ټول په دې کې شته چې ټوټل شمیر یې خو شاید وصل نوی ته راسي کې تاسو ته ښکاري په سکرین باندې او د دې نه بغیر وروسته د پرسي ژبې پونټونه راسي چې دغه شمیر هم 130 پورې خوښ رسیږي عربي پونټونه هم دومره د خوښ شمیر 140 رسیږي وروسته انګلیسي پونټونه شور کیږي خو ته بند هر ژبې د هر ژبې بیل بیل پونټونه پکې شته او همدارنګه د دې نه بغیر هر ډول رنگونه تر شکل تاسو غواړئ د لیکنې تر شکل ورکول همدارنګه بیل بیل خوندور ډیزاینونه او هر ډول کالر تاسو غړی که دوه رنګونه غړی یو رنګ غړی هر ډول او دینه بغیر تاسو پکې د خپل خوخه بیکګراوند وهمو ترخصتلی شئ په دې کې لګولی شئ پیکسل لیب اپلیکیشن کې د هر ډول سایز تاسو غواړئ هغه پکې تاسو جوړولی شئ او د دې نه بغیر چې کله تاسو غواړئ دې ته سټیکر واخلئ په دې کې ډیر خوندور په زړه پورې سټیکر دي تاسو ته لاندې ښکاري د هر ژبې د هر پروګرام لپاره بیلابیل جلا خوندور سټیکر پکې دي تاسو ته ښکاري د هر اپلیکیشن آیکن د دې نه بغیر چې دې خو تاسو راشئ د ډیزاین لپاره هر ډول سټیکر لري دې خو ته بیا اسلامي سټیکر چې تاسو ته ښکاري هغه ټولې پکې شته چې تاسو د خپل خوښې سټیکر پکې انتخابولی شئ هغه راخیستلی تلشه په دې کې ډیر خوندور په سره پوری سټیکر تاسو ته ښکاری په سکرین باندې نو دا غا د دې جالب ډیر نور شیان پکې دي او د دې نه بغیر که تاسو غواړئ یو واکس واخلئ او په پول اچ ډی ډول دغه تاسو خپل موبایل ته سیو کولئ شکل تاسو په سیو آپشن باندې کلیک کړئ اکس سبتول او دلته چې تاسو کلیک وکړئ اعلی درجه باندې نو که اکس تاسو په پول اچ ډی ډول شکل دې څخه جوړول شي موږ چې څومره تمبیل د فیسبوک لپاره جوړول بته یوټیوب فیسبوک لپاره جوړو ټول په دغه اپلیکیشن کې ټول ډیزاینونه په دغه اپلیکیشن کې کوو ډیر خوندور او ډیر په زړه پورې ډیر ښایسته ځانګړتیا لري نو دغه اپلیکیشن لینک په ډیسکریپشن کې شته تاسو ته ما تیار د لینک جوړ کړی دی او لینک په ډیسکریپشن کې شته له هغه څخه تاسو ترلاسه کولی شئ د دې نه بغیر تاسو شاید د بل ځای ترلاسه نه کړئ نو ملګرو دغه زمونږ نننۍ ویډیو په دې لچې ویډیو مخ خوشی که چیرې تاسو دغه ویډیو خوشی ویډیو لایک او خپل ملګرو سره شریک کړئ مننه که وختونه وکړئ به ولرئ